وتداخل العددين المختلفين أي يعد أقلهما الأكثر أي يفنيه أو نقول هو أن يكون أكثر العددين منقسما على الأقل قسمة صحيحة. وليس منزل الفروز بار بار اړولیو عصباتم بار بار اړولیو دو شي نمبرخي دي هم ډیر نه دی اړولی او اول له ځکه چې موقع نه ملاو شوی او یو حجب دی نه دي دوه تلغه کې دی ایو مخارج الفروز دي. حجب کې موږ څلور با سویلیو حجب لغوي مانم کړي و پردا او رکاوټ اصطلاحي تعریف هم کړي چې یو وارث د وجه نه د بل وارث حصہ کم شي یا ختم شي. دویم باس کې د حجب دوا اقسام بیان کړي او حجب نقصان حجب حرمان. حجب نقصان تعریف هم کړي چې یو وارث په وجه د بل وارث حصہ کم شي او د دې مستاقات چې دی هغه پنځه دي زوجین دي دوا او بنت نه بنت لبن دا اخت علاتیه دا او دا. دیو نمبر حجب حرمانو چې د یو وارث په وجه د بل وارث حصہ مکمل ختم شي او د دې د مصداق په باره کې ویلو چې ورثه به په دوه قسم دي. یو هغه چې کلم نه محجوبيږي هغه شپږ قسم خلق دي ابوین او زوجین او ابن او بنت او بقای نور چې باغو کله حجب راضی کله بن راضی. نو دریم باس کې د غیر بار دوه قاعده ویلې وي یو الق واسطه چې موجوده ای زو واسطه به محروم وي او دیم الاقرب فالاقرب قریب چې موجود وي نو بعید به محروم وي اقرب که موجود وي ابعد به محروم وي. به مر بس څلورم باس کې دوه مسلې ویلې وي چې محروم چې ده محروم محجوب چې ده محجوب دا بل اتفاق حجب نقصان حجب حرمان را وستلی شي. محروم دا زمنګ د احناف په نظمانی نه حجب حرمان را وستلی شي نه حجب نقصان بلکې د جمهور علما په نظمانی عبد الله بن مسعود رضی الله عنه په نظمانی حجب نقصان را وستلی شي. مخارج الفروز اور بسیو نو دې کې ټولي وقایدې دي پنځه قاعده دي دوه منځان نه ذکر کړې وي. اوله قاعده دا و کده غشپګو یسو کی وای سزا لراشي مسمى عادت نه مسله جوړيږي مگر بنسب کې بده دونه جوړيږي. دیمه قاعده کدی وی نه وای دوا یا درې راشي نو د اقل حصے نه ظاهره کې چلی عادت دي دا غینه به مسله جوړيږي. دریمه قاعده کدا اول نه وای نسب د دوه نه وای کل با سره جمع شي چې نه به مسله جوړيږي. څلورمه دا اولی نوې ربع د دوه نوې کل با سره جمع شي نو به بده بار نه جوړيږي. پنځمه قاعده دا اولی نوې سمن د دوه نوې کل با سره جمع شي به بده 24 نه جوړيږي. شپږمه قاعده ویلې وکړه دا اولی نوې نسب ربع سمن درې وړه د دوه نوې سره جمع شي نو بیا نه به چې کم ظاهره کې لوی عدد دی غلب اعتبار ورکو چې نسب ربع سمن درې وړه جمع شي نو ګوي چې سمن جمع شوی 24 نه به جوړو او کنه سب ربع جمع شول نو ګوي چې ربع جمع شوی دا 12 نه به جوړو. و مقاعده چې خالص عصبات راشي عصبو د تعداد نه به مسله جوړيږي او چې مذکر او مؤنث او مذکر چې هغه مؤنث له حصہ کم مؤنث له حصہ نه سب کولا لذکر مثل هذا الانسان قاعده به جاری و ما خبرو پیږي کنه نو بدغه وخت کې به مذکر ډبل حساب او که یو مذکر یو مؤنث و مذکر و ډبل حساب یو به مؤنث حساب نو 3 به که دوه مذکر یو مؤنث و نو دوه مذکر و ډبل حساب کو څلور دا شو یو به مؤنث کو باندې به مسله جوړیږي. بهر حال دا مسله ویلې ویم دا اول مسله پرون ویلې وا اول تعریف هم کړو لغت کې غلبي ته ویلې کېږي اصطلاحي تعریف دار کله چې مخرج تنگ شي به حصو باندې ایسي دي چې د مخرج نه او به د حصو موافق مخرج غټول ته اول ویلې کېږي. او دویم باس و مخارج دي په دریو کې اول کېږي څلورو کې نه کېږي دوو کې نه کېږي څلورو 3 کې نه کېږي 4 کې نه کېږي 8 کې نه کېږي او 25 کې کېږي جفت هم طاق هم 10 پورې او په 12 کې کېږي صرف طاق تر 17 پورې 13 نه 15 پورې 13 پورې 15 پورې 17 پورې او 24 کې اول کېږي 27 پورې. نوې سبق چې دراتلون کې سبق د لپاره انتهایی لازمی دی او راتلون کې سبق چې کوم دی هغه ټول میراث او بنیاد دی هغه نه غیر کار نه کیږي. بهرحال موقوف علیه د موقوف هم ضروری وي کنه اوس به دا موږ صحیح پیژنو
وې دا فصل چې فی معرفت التماثل دې کې به موږ تماثل پیژنو، تداخل به پیژنو، توافق به پیژنو، تباین به پیژنو بین العددین د دوه عددونو ترمنځ. تاسو ما تلک برو غوري مولوی صاحب اول نمبر به د عدد تعریف وکړو او دویم نمبر د دوه عددونو منځ کې څو نسبتونه جوړیږي دا غي بیان به وکړو، دوه به سبا شي، او درې نمبر به منګه د عددونه د نسبتونه څنګه پیژنو دا غي بیان به کوو. ټول درې ابحاث شو په دې فصل کې. عدد چاته ویل کېږي؟ علامه شامی تعریف د عدد کړي ان العدد ما تألف من الآحاد، حماشیم دغه تعریف کړي دي العدد ما تألف من الآحاد كالاثنين. عدد چاته ویل کېږي؟ د خپل لغوي معنی د شمارل. اصطلاحي تعریف دی عدد هغه چاته ویل کېږي چې د آحاد نه جوړ وي، یو یو نه، لکه دو دا د دو یو نه جوړ وي، دغه شانتین دا د دریو یو نه جوړي، لکه څلور دا د څلور یو نه جوړي. عدد تعریف هم ځکو عدد چاته ویل کېږي چې د احادونه مرکب وي. بیا علامه شامی دام لیکلي دې تعریف په بنا باندې ایک چې د کنه د عدد نه دی ولی هغه د اجزاء نه خو نه جوړه خپل سره یو جز دی کنه نو خو یې بنشولې نو عدد تعریف دی چې هغه د اجزاء هغه مرکب چې اجزاء نه مرکب وي، لہذا ایک عدد نه ځکه هغه مرکب د اجزاء نه وي. به بسری کری وبه علم ان الواحد لا يسمى عددا عند الحساب. اهل حساب په نسبت ایک عدد نه دی. مخکې راځي مولوی صاحب چاولا د دې خواص ذکر کړي. د عدد خواص څه دي؟ خواص د عدد چې هغه سره عدد پیژندل کیږي. ما ته اکبر وګورئ وای عدد چې دی د خپل حاشیتینو د مجموعي نسب وي. عدد د خپل حاشیتینو د مجموعي نسب وي. مثال په تور باندې دو د کنه به الفاظ دیگر عدد د خپل اطراف د مجموعي نسب وي. دو عدد دی ولی د دې یو طرف ته څوک دی ایک دی کنه اول طرف ته څوک دی تین دی. نو د خپل اطراف او مجموعه ایک او تین چې جمع کې څو بشي چار. دا یې نسب دی، دوی نسب دی کنه دی د خپل اطراف او د مجموعي نسب وي. تینم عدد دی ولی د دې یو طرف دو دا او بل طرف چار دی او دو او چار چې مجموعه کې څو بشي شپږ بشي کنه نو تین دغه نسب دی. چارم عدد دی یو طرف ته تین دی بل طرف ته پنځ دی، تین او پنځ راجمه کې څو بشي 8 بشي نو چار یې نسب دی. 100 عدد دی یو طرف ته 99 دی بل طرف ته 101 دی 101 او 99 200 بشي 100 یې نسب دی. بهر حال تاسو به وایي عدد چاته وایي؟ عدد علامه دار چې دا د خپل اطراف د مجموعي نسب وي، د خپل حاشیتین د مجموعي نسب وي. لہذا ایک چې د عدد نه ځکه دی کې اطراف نشته دی کنه حاشیتین بکشتا یو طرف ته دوشته بل طرف ته خو زیرو دی، زیرو خو زیرو یې نو پیږي کنه خجی. بس بره ګوري کله چې دوا عدد راشي دی مینس کې څلور قسم نسبتونه جوړیږي. لکه مثال په تور باندې اسب الفرض دا 4 دی اور بسې 6 دا دي 6 او 4 کې څه نسبت دی؟ ندی کې څلور قسم نسبتونه جوړیږي. یو ته ویل کېږي تماثل، دا ګوټه ولګوي. تماثل انتهایی اهم سبق دی، بده بزانم پوهه کوي او یادوي به هم او بل ته هم رسوي. یو ته ویل کېږي تماثل او بل ته ویل کېږي تداخل او بل ته ویل کېږي توافق او څلورم ته تباین ویل کېږي. تماثل او به ورپسې تداخل به توافق او به تباین. الته ورامي غونډه کې تعلیم دی غوښتل ته سبق یې غوته د سې کې ما طالبانو ته تصویر استله او د ویل می چې دا وی څلور خزي جایز دي. انو ته پته چې څه خاصه قصد مې وته ویل چې دا وی څلور خزي جایز دي. مالا خزانه مخ الله پاک وینو. برحال څلور نسبتونه شو. دو عددینو ترمنځ څلور قسم نسبت راځي. اول نمبر کم یو دی تماثل. انتهایی آسان تعریف دی. تماثل هغه نسبت د دو عددینو منځ کې هغه نسبت ته تماثل کله چې د دو عددینو منځ کې
غلط شو تماثل چاته ویل کیږي کله چې دوا عادتین خپل منس کې برابر دي د تماثل ویل کیږي لکه مثال 4 او 4 ډول برابر دي یو عدد د بل مثل له تعریف ادا ده چې یو عدد د بل مثل وی تعداد کې د ډول منس کې نسبت د تماثل وی او صحیح شو لکه 4 او 4 6 او 6 5 او 5 10 او 10 بس ورځي څومره 1 کروڑ او 1 کروڑ ورسېدلې خبرو باندې تماثل وشو کنه دا خاصان دویم نمبر چې مولوی صاحب تداخل دی تداخل د څلور تعریفونه کړي تداخل لپاره اول تعریف ادا ده چې دوا عددین چی کنه د خپل منس کې هم مثل نه لکه چې هم مثل به تماثل لې هم مثل نه یو غټ وي یو وړو کې وي خدا وړو کې عدد چې ده دا غټ لره فنا کوي لکه مثال به تور د قرآن کا تاسو ګورئ دا 8 دی کنه اور بسیل د څوک دی 4 دی مینس کې نسبت د تداخل له تماثل خو ځکه نه دی چې هم مثل نه دی اول به تماثل ګوري هم مثل خو نه دی تداخل له څلور تعریف دی اول تعریف ادارې چې وړو کې فنا کوي اول لره څه مطلب د وړو کې سره ته یو بل وړو کې مرګره کا د دې په مثال باندې 4 سره یو بل 4 مرګره کا څو بشي 8 سره چې برابر شو برابر معنا پناي کو کوئی بنشو وړو کې عدد چې هغه غټ لره فنا کوي معنا وړو کې سره بل داغه په مثال مرګره کا او چې د غټ برابر شو بس دای فنا کو او که شریدل تر 8 بجې باندې 12 ندرې پیری یو پیر 4 کا بے 4 کا 8 بشي بے 4 کا درې پیری چې تاو کو غټ سره برابر شو پنای کو کدا 16 به به سو پیری تاو ولې څلور پیری دیو تعریف باندې پوه نه شولې د دې بل تعریف چې هغه هم دې 16 کې جوړ کړي بل تعریف دویم تعریف د تداخل دا ده چې لوی عدد چې دا په وړو کې عدد باندې صحیح تقسیمېږي دلته 16 ته وګوره په 4 باندې صحیح تقسیمېږي 4 به ورسیږي کبار وې هم صحیح تقسیمېږي 3 به ورسیږي کاټ وې هم صحیح تقسیمېږي 2 به ورسیږي دا څه ده کنه صحیح تقسیمېدل معنا دا چې یو عدد به کې نیمېږي نه اوس مثال په تور باندې ته په 3 تقسیمه په 1 معنی نسب ورکه یو نیم نو ورا یو عدد په کې نیم کو کنه کو دا صحیح تقسیمې دل ندي صحیح تقسیمې دل داري چې عدد په کې مات نشي کا ورسېدل په خبره څو تعریف شو دعا مشکل خو نه دي کنه تماثل چاته ویلې کیږي چې دعا عددونه کې هر یو د بل مثل وي څنګه تاسو برابر وای تداخل چاته ویل کیږي چې وړو کې دوا عددونه خپل منس کې هم مثل نه وي خو وړو کې عدد چې دا غټ فنا کوي هغه طریقه ما ویله دویم تعریف غټ عدد چې دا صحیح تقسیمي کې په وړو کې عدد معنی دا مشکل دریم تعریف اول بشان دی دریم تعریف ادا دی چې تداخل علی چې وړو کې عدد چې وړو کې عدد د دې سره کته یو مثل مرګره کې د غټ برابرېږي او کله کله دو مثل او برابر کې د غټ برابر بشي کله کله درې کله کله لس مثل باندې برابر شي نه پیږي لکه اوس 4 وټ دی یو مثل د وړو کې سبل مرګره کې 4 سره بل 4 8 سره برابر شو کله به یو مثل نه کېږي دو پکاري لکه 4 او 12 دا یو 4 سره بل 4 برابر کوي او سبل 4 برابر کوي دو نور حاله به بارشي کله لسو سره برابر کیله برابرېږي لکه مثال په تور باندې 110 دي 110 دې سره لس پیری نور 10 مرګري کاله 110 شي وای بنه شولې دا مسان دی کا څوم تعریف شو دریم څلورم تعریف دا دی چې دا جزء دا عدد اقل چې دا بر اکثر د بار جزوي ټول یو مطلب دی نو لکه مثال په تور باندې 8 او 4 دی کنه نو 4 د 8 د بار نسب دی 4 او 12 ده کنه نو دغه 4 د 12 د بار ثلث دی دسه ده کنه او 4 او 16 ده نو دغه 4 د 16 د بار ربع ده نو عدد اقل اکثر د بار څوي حصوي
څلور تعریفونه شو عدد اقل چې دا فنا کوي اکثر لره یو به څلور ګوتې نیولې څلور څه کې څلور یې ډېر دي رحمان بابا په دې باندې یو خاص شعر هم ویلې دي څلور فرشتي هم دي څلور غټ کتابونه هم دي آسماني څلور امامان هم دي پاکستان کې څلور صوبې هم دي دغه ورزانه څلور قسم جایز دي څلور چې دي یاران هم څلور دي کتابونه هم ویلي دي علم چې سړی کوي نو یو پیر په څلور درجه وي به هم څلور درجه وي تر اوسه پورې د بنات صالحات درجه هم څلور وي دا خټول پیژنو مونږه داسې لکه څلور بس کېنو خجی د قبر دیوالونه هم دی وایي څلور دی رحمان بابا وایي رخصه شعر د عثمانیه رخصه شعر دی بارک ویلې بهرحال عدد اقل چی دا فنا کوي اکثر لرا عدد اکثر صحیح تقسیمی کی په اقل باندې عدد اقل سره یو مثل یا ډیر امثال برابر کا اکثر سره برابرۍ کی عدد اقل جزئی صحیح وي دا اکثر لپاره او پر رسیدلې تاسو ګر الیکشن عبارت کی تماثل العددين یعنی دو عددونو مینس کې نسبت د تماثل تعریف راتو کا آسان تعریف منګه سي ګران ویلو کون واحدهما مساويا للاخر چې یو عدد به برابر د بل سره وي بس خبره ختمه وتداخل العددين تعریف سره نو سټکه لګي وتداخل العددين المختلفين تداخل د دوه عددینو ترمنځ هغه عددین چې هغه مختلف دي په قلت او کثرت کې ځکه چې برابر وي به خو مقه یو نسبت د تماثل نو تعریف ادا دي اي يعد اقلهما چې وشماري اقل اکثر لرا وشماري معنا اي يفنيه فنا کی اقل اکثر لرا مکمل ختم کی او نقول یا دویم تعریف وایو چې شرعه دي نه خو اي يكون اکثر العددين منقسما على الاقل چې اکثر العددين چې دا صحیح تقسیمی کی په اقل معنی قسمتا صحیحه په قسمت صحیحه په تقسیمی کی معنی بلا کسر به تقسیمی کی او نقول یا دریم تعریف کو وان يزيد على الاقل یو کرغلی ان زید على الاقل هو ان يزيد چې هغه زید شي په اقل معنی مثله یو مثل الاقل او امثاله یا ډیر امثال فيساوي الاكثر او به اکثر سره برابر شي څلورم تعریف او نقول هو ان يكون الاقل جزءا للاكثر چې اقل چی دا بجز د اکثر وي مثال راته ویا 3 تین او نه تین ته وګوره اول تعریف د سره بل تین دا فنا کوي نه ولرا زګ یو تینو سبل مرګره کا به سبل مرګره کا بس نه هو سبب برابر شي فنا بيږي یعنی تین چې نه شمارل شي دویم دا 9 صحیح تقسیمی کې بس 3 باندې فی کسب 3 تین ورسی بلا کسره دریم 3 سره دو امثال نور مرګری کا نو سبب برابر شي څلورم 9 چې دا د دې لپاره 3 جز دي ثلث دي دسه لګا وتوافق العددين الا يعد اقلهما الاكثر الاكبر ورمليس واستوافق شو کچره دواړه عادتونه د یو بل مساوي او تماثل له کنو مساوي خو د اقل د خپل اکثر فنا کول او د خپل نو به کم یو تداخل اوس نه دواړه د دونه مساوي دي نه اقل چې اکثر فنا کول شي نو اوس کچري دریم د سیادت چې دواړه فنا کول دریم عدد د سیو اکثر هم فنا کو اقل هم فنا کو یعنی د اکثر هم جزء اقل هم جزء یعنی اکثر معنی اکثر هم صحیح تقسیم دلو اقل هم په صحیح تقسیم دلو دریم د عددو په دې وخت کې به څه نسبت وي تماثل وي توافق وي مڅ توافق چاته ویل کیږي چې دوا عددین نه هم مثل وي نه وړو کې غټ لره پنا کوي البته دریم دا سیادت وی چې هغه اقل هم پنا کوي اکثر هم پنا کوي او دا سم ویل شي دریم دا سیادت وی چې هغه د اقل هم جزوي د اکثر هم جزوي دریم دا سیادت وی چې اکثر په هم صحیح تقسیمېږي اقل هم په صحیح تقسیمېږي ټول په لګولې شي لکه دې لپاره مثال
دا 12 ده کنه عدالت 8 ولګوا دا دواړه هم مثل دي تماثل نشو کا تماثل نشو کنه خجی دي کې عقل چې اکثر بنا کول شي نشي ځکه دا 8 سره تبل 8 مرګره کا دا غسول ته وختلو بنا کول خو دې ته ویل کی چې دې سره برابر شي دي کې اکثر چې دا صحیح تقسیمی کی په عقل معنی نه تقسیمی کی کنه اندغه شان نور تعریفونه به ولګاو البته دریم د سیادت شته چې هغه دواړه فنا کوي 4 دي 4 ته وګورئ 4 ته دا 8 فنا کوي څو پیر کتابيږي 2 پیر یو پیر 4 به 4 8 بشي او دې کې څو پیر تاویږي 3 پیر ولې چې تاسو دوی اصطلاحات وسیزده کوي دا کم درې عادت چې په دواړو کې تاویږي هغه ته عدد عاد ویل کېږي عدد عاد او به الفاظ دیگر ایکسپنج کوي نو به ته عاد اعظم هم ویل کېږي ویل چې شه دي ورګي ولا ته دی بل ورکړ نو به څه نه دي خدمت نسبت چې دي عدد اعظم دا متویل کېږي دا 4 دی ها 4 ته عدد اعظم او عدد اعظم متویل کېږي دا اصطلاح عزت شو دا کوم درې عدد چې عقل او اکثر دواړه فنا کوي دي ته عدد عاد ویل کېږي دا خو عزت شو دویم دی خبر ګوري دا عدد عاد په دې عقل کې څو بیره تاویږي او په دې اکثر کې څو بیره تاویږي درې دقه شان بیلی کې ښا عقل برابر کې راولي څو پیری تاویږي هغه مقدار بدلته ولي کې اکثر کې څو بیره تاویږي مقدار هم بدلته لري دې مقدارونو ته ویل کېږي وفق څه ته وایي وفق دا تم ویل کېږي 4 8 وفق 2 دا او د 12 وفق 3 دی نه پیږي دا عدد اقل دا عدد اکثر دی اقل برابر هم نه دي اقل اکثر نشي بنا کوله درې مدد شته دواړه بنا کوي دې درې مدد ته ویل کی عدد عاد تعویذن کې عاد معنی تعویذن کې عود نه دي اچھا کې چې څو پیری تعویږي عقل کې 2 پیری تعویږي نه دي وفق څو شو 2 دې توافق بالنسب و ان شاء الله به نه توافق بالربع ده به رسته وای او دې کې څو پیری تعویږي 12 دې وفق څو دي 3 دا عقل وفق 2 شو دا اکثر وفق 3 شو پوه شو لګنه به تاسو ګورئ کله خبره وکړه وتوافق العددين او توافق د دوه عددینو ترمنځ هغه د الله يعد اقلهما چې بنا بني کې اقل د دوړو کې چې نه په پنا کوي اقل د دوړو الاکثر چاله ربنه پنا کوي اکثر لرا نو دې سره ته تداخل بار کو ځکه غیب پنا کو ولكن يعدهما لیکن پنا کوي د دوړو لرا عدد ثالث درې مدد دې سره تباین بار شلو هغه دریم نه پنا کوي مثال به څه وی ک سمانیت مال 20 دا وران کا دیکھو ګورئ مری سے 20 او دلتا 8 کاری تک دیو مینس کې وس تماثل نسبت نشته ځکه وړو کې عدد چیرې غټ سره یو عدد بل سره مساوي نه دي تداخل هم نشته وړو کې غټ نشي بنا کوله 8 وټ بچو شي او به څه بل 8 مرګره کا دا 20 صحیح پارت تقسیمي او سره 62 ورسي بلکې دونیم نو درې مدد شته چې دواړه پنا کوي تاسو یو قاعده مزده کوي ګوره درې مدد 4 هم دي دواړه پنا کوي دي کې څو بیره تابعيږي 4 بیره 2 بیره تی کې څو بیره تابعيږي دسه دوم تابعيږي په دې کې 4 بیره تابعيږي او دې کې 10 بیره تابعيږي دا کنه دا تاسو مولوی صاحب هغه عادت لري چې کوم ټوله کې غټي هغه تابعيږي اوس 4 تاویږي 4 را لای دا 2 لري کوي کچره 4 نه مخ کې بل څوک وي چې دواړو کې دا ویدلې به مغره خستله اوس بل نشته دوران کا دو دا قاعده خو بنی دیږي نه بس دا قاعده می چې کوم ویلا کله کله با ان شپږ
عددونه یا بتاویږي پکې تاسو به کم یو ته وایي کم شټول کې لوی عدد وي به خبر آسان وي خجی دا عدد عاد شو او د 8 وفق 2 دی او د 20 وفق 2 دی 5 دی دې پوه شو دې ته ویل کېږي توافق بالربع او توافق بالربع او ته ولي ویل کېږي دا غیر برده د سی عبارت ذکر کړی دی چې زه به اوس پوهه کوم ان شاء الله پوهیږي کنه زګه مې د سی ویل چې ډېر وخت پورې زم نه پیدل ما به ان شاء الله د اوس به زم پیګم تاسو هم به پوهه شي تاسو عبارت ته لګو غوړئ کسمانیتی زم لړولې کنه کسمانیتی لک 8 مال 20 د شلو بور شلو سره چې مرګره کې تعد عمر باتن پنا کوي دواړو لرسو کې پنا کوي 4 فهما متوافقان بالربع دا دواړه موافق بالربع دي کا توافق بالربع بګي دي لأن العدد العاد كده لأن العدد العاد ده دليل ده توافق بالربع نه ده یاد ساتي کا بلکې وجه تسمیه د ربع ده منظور ریکارډ کې دلیل ویلې ده هغه نه موږ رجوع کوو دا چې دې ملي صاحب دلیل نه دی بلکې سره وجه تسمیه ده چې دیو کې توافق بالربع ولې ده وجه تسمیه توافق بالربع او تولي وی هغه نه بر وجه بیانې تاسو ترجمه د لغو کې دی ځکه عدد عاد چې دی لهما د دواړو د بارا د 8 او د 20 د بارا 4 یادې مخرج معنا دا مساله دا لجزء الوفق د وفق جزء د بارا ظاهري معنا که تاسو واخلې کنه دا عبارت بالکل نه لګي وفق خدا ده کنه د دې جزء خو 1 دی او 5 د دې جزء هم 1 دی نو ما ظاهري معنا دا چې دا عدد عاد چې دی دا مساله د 1 د پارا 1 د پارا 4 مساله ده او 5 کې 1 د پارا 4 مساله ده د وفق جزء 1 دی څه وایي عدد عاد چې د دوړو د پارا مخرج دا مساله د لجزء الوفق د وفق د جزء د پارا نظایری عبارت نه لګي که تاسو سوچ وي ما په خبر باندې پوه شولې دا عبارت چې شری وجه تسمیه ده د پارا د توافق بالربع او دویمه خبره مې ته وکړه چې ظاهري عبارت بالکل نه لګي دا څه مطلب دی ازین کې نه لګیدل رال کرانل ځکه معنی دا ده چې عدد د عاد د دواړو د پاره کنه دا مخرج دی مخرج معنی دینه به مسله به جوړیږي د جز کزان راتللو نسب چرایش نو مسله خود ته نه جوړیږي کله 4 نه جوړیږي دا وی مخرج 4 چې مخرج د جز دی مخرج د دې د وفق جزم دی دا نه لګیږي ښا نو معاشري کلی اي مخرج لجزء الذي وقعت فيه الموافقه دې سر به عبارت ولګو تاسو مو شي عبارت وکتم هشکی دا عدد عاد چې مخرج دا مخرج دی لجزء څه معنا لجزء الذي دا جزء د بارا وقعت فيه الموافقه کم جزء کې چې موافقت واقع شوه دی دا عدد عاد چې دی اوس د دې مواشد عبارت ترجمه کوم لک دغه کې دی دا عدد عاد چې دی دا مخرج دی دا جزء د بارا کم جز کې چې د دواړو موافقت واقع شوه دی د دواړو موافقت پس کې دی ربع کې دا دو چې دا ربع د اټم د کسات سوچ دا کنه ام دغه شان دا 5 چې ربع د چا دا د 20 دا دا کنه دا نو دو ربع د 8 د بار دا او 5 ربع د 20 د بار دا نو عبارت سره الذي وقعت فيه دا 4 چې دی دا مخرج دی لجزء الذي اغه جزء د بارا کم کې چې موافقت واقع شوه دی موافقت د دی موافقت څخه واقع شوه ربع کې څخه واقع شوه ربع کې موافقت واقع شوه کنه انده دو چې د 8 د بارا ربع د 5 د 8 د بارا نو ربع جزء دی ښا ربع څه دی او چې کله ربع راشي مسله څونه جوړیږي 4 نه اوس ونه رسیدلی ځکه عدد عاد چې دی دا مخرج دی دا هغه جزء ربع د بارا کم جو ربع دی الذي وقعت فيه الموافقه کم کې چې موافقت واقع شوه دی کم جزء کې موافقت خو ربع کې واقع شوه دواړو موافقت بچا کې دی ربع کې نو ربع د بارا 4 مخرجي کنه نو پدن لګي ورسېدای کنه منی به
عبارت خو نه لګي کنه ځکه خو ما چې اوس پورې ځم نه پیدل مې لاندې نه به لګو کله کله به لاندې نه لګي نو بار نه لګي تو خجی به لګ به وګوره اسکو بھی ایکسپانج کرتا ہو بل زینه لګو راځي بار نه ولګو ها کله چې عاد اعظم چې کنه دی عاد دا 4 دی 4 دی کنه دلته د وجه تسمیه بیانې کنه نو دواړه وفقونه چې دی وفق دا د خپل عددونو د بارا روبي دي کنه دي ګور به ووري دا وجه تسمیه ده چې کله توافق بالربع ندی مطلب بدای چې هر وفق با د خپل عدد د بارا چوي ربوي دې پورې ونه رسیدلې کله چې دا بار ولې ما خاص کې زه خپل نه رسیدلم ریکارډ کې واوري ما سیمړ وړولې دا زوړ کله چې عدد عاد دا توافق بالربع وي ما توافق بالربع انه به د هر یو عدد د بارا اقل لپاره هم خپل وفق ربعي اکثر د بارا هم خپل وفق ربعي دې کنه دا کچری دلته وس 93 96 دې کې بعد د عاد څوک وي 3 دې کې وسو بری تاوي دلې او دې کې با 3 بری دلته مسو ګورئ دلته توافق بالثلث دی ښا ولی بالثلث دی ځکه هر یو وفق د خپل عدد ثلث دی 2 د 6 ثلث تا او 3 د 9 ثلث دی دې کنه دی به مخکې راځي په سلیکشن نو ظاهري عبارت تاسو له کلمات څه ویل وس په ظاهري عبارت باندې هغه سم اعتراض صفه اعتراض راشي ما د سی ویل وس چې کله توافق بالربع نه هر وفق د خپل عدد د بار څه وي ربوي توافق بالثلث وي هر وفق د خپل عدد د بار ثلث وي توافق بالنسب وي لکه مثال 4 توافق بالنسب توافق بالخمس کا 15 او 10 دې کې څوک دی 5 دی کنه دې کې 2 بیره تاوی کې دې کې 3 بیره دلته وسوګره مولوی صاحب توافق بالخمس دی ولی دلته هر وفق چې د خپل عدد د بار خمس دی 2 د 5 خمس ده کنه د 10 لپاره دغه شان 3 د 15 لپاره خمس دی په دې ونه رسیدل اوس راځي کا چې کله توافق بالربع خپل ځای تلل شي نو هر عدد چې دی هر وفق چې خپل عدد د پاره ربوي د څه ده کنه او دلته 2 وفق دی او دلته 5 وفق دی اته است معلومه ده چې 4 نه د دې د پاره مخرج دی 2 د پاره او نه ده 5 د پاره دی عبارت کې څه وایي عدد عاد چې ده کنه 4 لهما د دوړو د پاره دا مخرج دی مخرج د جز د وفق د پاره د دې وفق د پاره مخرج دی د پاره دی مخرج دی نه لګي کنه څه مطلب دی عبارت یو متاس ته ویلو وخت می چاشي نه ویلو دې مطلب ادارې دې مولوی سے برو ګوري عدد عاد چې دی دا مخرج دی د وفق د جز د پاره معنا دا د وفق نسبت چې د خپل کل سره کم دی دا غیر د پاره مخرج دی وسمونه رسیدلې د 2 د نسبت د 4 سره څه دی ربع ده سره ربع چې راشي مسله څونه جوړیږي 4 نه وسم صحیح نشو همدغه شان 5 نسبت د 20 سره څه دی ربع ده کنه یار نو ربع چې راشي مسله څونه جوړیږي سره ربع چې راشي 4 نه جوړیږي کنه کدا سم نه باندې درېمه طریقه نشته وي ظاهري عبارت نه لګي کا 2 طریقو سره مونږ ویل یو طریقه دا ویل دا دویمه چې موږ کوم ویل چې مولوی صاحب هر توافق بالربع کی وفق د خپل کل لپاره ربوي په دواړو عددینو کې توافق بالربع کی وفق د خپل کل لپاره په دواړو عددینو کې سوي ربوي به دې عبارت څه مطلب شو چې عدد عاد د وفق جز لپاره مخرج وي دې مقصد دا دی چې عدد عاد د وفق نسبت چې دی کل تکم وکي هغه نسبت د لپاره مخرج وي نه ربع د لپاره دی دلته راشه دلته 15 10 کنه دلته توافق بالخمس دی دې مطلب دا دی
چې ټیم هوا وختلو کنه مجبوری ده کنه توافق بالخمس مطلب دا دی چې دا پنځ دی کنه تو چې هر وفق چې دی توافق بالخمس مطلب دا دی هر وفق د خپل کل لپاره خمس دی ده کنه دی او دا پنځ مخرج دی عددیات مخرج د وفق د دې څه مطلب دی دا پنځ دی دا مخرج دی دا نسبت کم چې د وفق د خپل کل سره دی دلته دی کی وای چې او نو کې دلته توافق بالثلث دی دې مطلب دا دی چې هر وفق د خپل کل لپاره ثلث دی دا مطلب دی دې کنه دی دوه چې د لپاره نو 3 د نو د لپاره او به د عددیات مخرج د جز د وفق د دې څه مطلب دی دا عددیات 3 چې دی دا مخرج د دغه نسبت کم نسبت چې د وفق د خپل کل سره دی وګورئ لأن العدد العاد ځکه عددیات چې دی له مازبه تاسو یو خبره وکم دا کتاب مډیر پیری پړو ان دې درې به ځکال کې ما او ډېر خلکو نه مې د بوسنه دې عبارت کړی چا ورته نه دی بالکل چانه دی ویلي تر دې پورې زم ته دغه شی ما امید شي ما پس ما ول کې دې شي استراجي ولا غلط شوی حقیقت دې چې غلط شوی مړه څوک دې عبارت دی کی چې به ولدي یو زین بل زین عبارتونه روباسي سټ کوي تاسو به پوه شولې کنه دو طریقو سره موږ صحیح ویلو ها عددیات چې له ما د دواړو یعنی 20 ور د بارا مخرج دا مخرج دی لجزء الوفق د جزء د وفق د بارا د جزء د وفق مند جزء د وفق نسبت چې خپل کل سره د غیر د بارا دی یا دا جزء د بارا دی چا کې چې موافقت واقع شوه دا شی نه ویلو ها وتباين العددين زبيبي دا یو د لکشن دلی ونی خوشالي مسالې نن ما شو